بسم الله الرحمن الرحیم، السلام علیکم. امید دارم ټول بخیر سیاحت جامع وای. نن به سفر کوو ان شاء الله د سوات نه د کراچۍ پورې، او دوه بجې به ان شاء الله گاډی وځي، او ټایم یې ونیو بجې ده، او بیگ مې ریډی دي او زما سره اوسه. دا زه اوس ووتم د منګوري بازار دی، او شاهد کوچ اډې ته روان یم. راځئ تاسو ته مخې ته خیم چې سفر به شروع کیږي د خیره. دا د شاهد کوچ ترمینل دی. ټکټ میکټ مو کنفرم کو او بیگ زوم کې خو دې شو. بس په گاډی ته خیزم، ټکټ می راواغستو، بس په گاډی ته خیزو د خیره، او راځئ زما سره اوسې. تاسو ته به زه ټول خپل جرنی خیمه، او راځئ چې مخکې لاړ شو چې د کراچۍ تاسو ته لار وخیم. او دا دې زه گاډی ته خیزم، او ماشاءالله ډرایور استاد ناست دی، او دا ایک نمبر سیټ ته زما په دې بګې نم، او راځي ستاسو سره مخکې به ټول جرنی شرکو. بس دا ډې نه ووتو د خیره، او ان شاء الله د سفر دعا به وایو، او راځي مخکې چې زو د کراچۍ په لوري باندې د کراچۍ لار به وینو، د منګوري لارې او موټر ویز او خپل خپل هاي ویز. دا به تاسو ته ښایو په دې ویډیو کې. راځي زما سره اوسئ. دا د سوات اخري پوینټ ته د سوات نه د وتو، او دا د لنډاکي چیک پوسټ ته د چیک ان کیږي. په وتو کې خو نه یي، خو چې کله سوات ته راینټر کیږي په دې ایریا کې د ګاډو مختلف چیک ان کیږي، او د دې ځای نه د وتو هم کیږي. خو د وتو دومره مشکلات نه یي، پر وتو کې سو نه یي، سوات ته جرادت نه کیږي. په هغه ټایم کې چې څومره هم ګاډی راځي، دا هغوی خبا قاعده چیک ان کیږي. دا هغه پوینټ دی چې کله د سوات نه وځي، او دا د چک درې پل سوګۍ ده. په دې ځای کې به موټروے ته خیجي د سوات نه، چې د سوات نه راوځي. نو دې ځای کې به موږ خیجو موټروے ته. راځئ زما سره اوسئ چې تاسو ته موټروے وښیم. د سوات ښایسته ایکسپریس وے، په دې باندې مخې ته مختلف ټنلې دي، هغه به تاسو ته خیمه. راځئ زما سره اوسئ. دا زمونږ د سوات چې دی او لنډ ټنل دی، او په دې ټنل به موږ انټر کیږو. بس راځئ مخکې ځو چې وګورو چې د سوات دا ټنلې څنګه جوړې شوې دي، او دا څو ټنلې دي. دا ټنلې وګورئ، او راځئ زما سره اوسئ. مخکې به سفر جاری ساتو. د سوات موټروے اختتام دی کرنل شیرخان انټرچینج. د دې نه پس بیا مونږه د اسلام آباد موټروے ته خیجو، او راځي مخکې چې د اسلام آباد موټروے هم وینو. دا مونږه دې ټایم کې اوس د کرنل شیرخان نه پس د اسلام آباد موټروے ته روان یو، او د اسلام آباد موټروے ته وختو د خیره، او راځي مخکې د اسلام آباد په موټروے به اوس باقي خپل سفر جاری ساتو. دا د اسلام آباد موټروے انټرچینج دی. په دې انټرچینج موږ د اسلام آباد موټروے ته خیجو ان شاء الله. دا اسلام آباد موټروے هغه پوائنټ دی، په کم پوائنټ چې د پاکستان فائټر جازونه په دې ځای باندې ایمرجنسی ټایم کې لینډنګ کوي. دا تقریبا 5 کیلومیټره پورې دا ایریا دا په اسلام آباد موټروے باندې. لکه څنګه چې تاسو ته ما په سٹارټ کې چې زمونږ په سفرې په شاهد کوچ کې، ځکه چې شاهد کوچ یو بهترین سروس ورکوي دا د ریفریشمنټ لپاره. دوی په ګاډي کې خوراک هم ورکوي، هغې نه علاوه د ډرنکینګ لپاره دا ګلاسز ورکوي. دا د اسلام آباد موټروے اخري ټول پلازه ده، په کوم ځای کې چې د اسلام آباد موټروے ختمیږي. او تاسو لیدلی شئ چې د اسلام آباد په موټروے باندې څومره رش دی ټایم کې، او ټایم هم د مازیګر د مانځه ټایم دی. د دې انټرچینج نه بعد به مونږه د مازیګر مانځه ته انشاء الله درېږو. دا اوس د مازیګر مانځه نه پس مونږ د لاهور موټروے M2 ته راوختو. راځئ اوس په باقي سفر په M2 موټروے د فیصل آباد موټروے پورې خپل جاری ساتو. Thank you.
دا د شاید کوز د ریفریشمنت باکس ته پدې کې راځي ګورو پدې کې چې څه دی یو بسکټ ته پکې کپ کیک ته ورسره شاهي میوه او بلې بلې چڼا چور دی پدې کې ورسره پکې ټیشو هم پروت ته یو ورسره کین ورکې پیپسی وغیرہ کم کین چې هغه دوی ریفریشمنت دوباره پیسنجر لپاره بس کې ورکې دا د لاهور په موټر وی په چکری قیامت عام کې د ماخام د مانځه ټایم دی او بس په دې ټایم کې د ماخام مانځه ته په چکری کې ولاړ دی دا د لاهور په موټر وی هغه زګې د کوم ته چې کلر کهار وی چې د پاکستان د موټر وی د ټولو نه خطرناک ایریا ده چې دلته بسونو ته مختلف ګاډو ته دلته پولیس موټر وی ولاړی او دا تاسو لیدې شئ چې یو ټرک پکې خراب شوی هم دی ځکه چې د ډېرې خطرناکې اتریانې چړایانې دي او په دې کې به بار بار احتیاط دپاره تدابیر ورکې تاسو په دې کې په آرام ځای ځکه چې دا ډېر خطرناک ایریا ده تقریبا دا په 20 کیلومتر باندې مشتمل ده دین علاوه د شاید کوز ډېر یو بهترین سرویس ته دا وایي چې کم ډرایوران دي یا چې دا وایي کم کنډکټر دی په ګاډي کې او خلکو دپاره هغه هر څه صرف کوي په ښه طریقې سره او شاید کوچ یو بهترین سرویس ته زه چې څومره هم زما ملګري دي څوک هم دا ویډیو ګوري زه هغوی ته به دا خبره کول غواړم چې تاسو په شاید کوچ کې سفر کوئ شاید کوچ یو بهترین سرویس ورکوي او دا دی اوس موږ د فیصل آباد موټر وی ته دننه کیږو د ایم ټو نه راکوشو یعنی د لاهور موټر وی نه راکوشو او اوس د فیصل آباد موټر وی ته خیزو د خیره راځي مخکې د فیصل آباد ټول پلازا به وینو او مخکې به خپل سفر باقي جاری ساتو د فیصل آباد موټر وی یعنی د سوات ایکسپریس وی په شانتی ده او دا د فیصل آباد ټول پلازا ده دینه پس په خپل سفر باقي په فیصل آباد موټر وی باندې جاری ساتو ان شاء الله راځي چې مخکې کوشو ملتان ته راځي ما سره اوسې اوس کوزیو د فیصل آباد موټر وی نه ملتان ته کوزیو دا مونږه د ټایم کې د فیصل آباد موټر وی نه لاندې را کوشو ملتان سایت ته دلته چې کوم ټول پلازا ده شمس تبریز ټول پلازا په دې ټول پلازا به مونږه اوړو ملتان ته ملتان کې به مونږه د روټۍ ورسره د ماسخوتن سټے کو او دا غي نه پس بیا خپل باقي مخکې سفر جاری ساتو راځي ما سره دا ملتان هغه پوینټ ته کوم ځکه چې موږ سټے وکړه دلته د تاسو لیدې شي زموږ بس ولاړ دی او دې ځای کې به موږ اوس ان شاء الله مونږ کو ورسره روټۍ بخورو او راځي مخکې بیا دا غینه پس بیا خپل سفر جاری ساتو مونږ مو کو راځي اوس پر روټۍ خورو د روټۍ پروګرام چې دی هغه شاید کوچ د طرفه دی شاید کوچ چونکې د کراچۍ پر روټ چې څومره د هغوی ګاډي ځي هغوی د یو ټایم روټۍ چې دا د خپل طرفه ورکوي او دا په ملتان کې په دې هوټل کې د شاید کوچ د طرفه روټۍ ده او اوس په موږ روټۍ خورو او دا میرا سره ملګری دی په سفر کې روټۍ مې وخوړه او مخکې به خپل سفر نور جاری ساتو دا اوس ډیر ټایم کې مونږ د ملتان راوختو د ملتان سکر موټر وی ته دا د سکر یعنی ملتان موټر وی ټول پلازا ده په دې ټول پلازا به اوس مونږ ان شاء الله د سکر یعنی د صوبه سین علاقه سکر موټر وی ته انټر کیږو او
تاسو ته خایو چې دا پاکستان د ټولو نه بهترینه موټروی ده. دا تاسو لیدلی شئ چې د سکر موټروی ده، یعنی تری لاین روډ ده او بهترینه موټروی ده پاکستان. بل طرف ته تاسو د لفټ طرف ته یعنی دا بلینکنګ کیږي، دا هم دې دپاره دی چې دې باندې کم انټرچینج دی یا قیام القوام دی، د هغې نه د موټروی نه د کوزیدو دپاره دا بلینکنګ د هغه سایډ دپاره دوی کړی دی. دا زمون سفر جاری دی په سکر موټروی باندې، او دا تاسو لیدلی شئ چې د ګاډي سپیډ ډی ټایم کې 120، یعنی د بس سپیډ په دې ټایم کې 120 دی. او ماشاءالله د شاهد کوچ چې کوم ډرایوران دي یو بهترین ډرایوینګ کوي او ډیر په اصولو سره خپل هغوی هغه سپیډ مینیج کوي. دا د سکر موټروی هغه زګی دی چې په کم ځای باندې د پاکستان موټروی ختمیږي، یعنی تاسو مخامخ لیدلی شئ دا ریډ ریډ لاین یعنی ریډ بریکرز لګیدلی دي. دا د پاکستان موټروی اینډینګ پوینټ دی. دې نه مخکې بیا د پاکستان موټروی د کراچۍ پورې بیا نه ده جوړه شوې، الانکه په هغې باندې کار روان دی. انشاءالله انقریب ډیر زر به باقی موټروی جوړ شي. تاسو مخکې لیدلی شئ چې دا بلاکس پراته دي، مونږ آی دې وخت دې موټروی نه راکوشو، یعنی دا موټروی باقی مخکې نه ده جوړه. اوس مونږ جی ټی روډ ته یعنی مختلف های ویز ته گزیږو او باقی به خپل سفر په های ویز باندې جاری ساتو. اوس چې کومه ټول پلازا مخکې له مونږ راځي هغې ته وایي روډ ټول پلازا، چې هغه به ستاسو مخکې په د سکرین په نښه وینئ چې دا د پاکستان موټروی یعنی د کراچۍ د لارې آخري ټول پلازا ده. او په دې به اوس انشاءالله مونږ ځیږو، او د شپې تقریبا 1:30 or 2 دي. دا د روډ ټول پلازا ده. په دې ټول پلازا باندې به اوس مونږ مختلف چې کوم د سکر یعنی د صوبه سین سکر کوم های ویز دي هغې ته به انټر کیږو. ځای زما سره اوسئ، تاسو ته به مخې ته خایم چې د صوبه سین یعنی د سکر کوم های ویز دي هغه به وینو. او څومره چې د ټایم پورې سفر وشو، یو بهترین سفر د سوات نه د سکر روډ ټول پلازې پورې بهترین سفر و. اوس باقي چې کومې لارې دي هغه مختلف های ویز دي، ډبل روډ دی. خو د سیلابونو په وجه چې تیر شوې میاشتې کوم سیلابونه راغلي وو، د هغې په وجه دا روډونه ټول خراب شوي دي. او ټول د کراچۍ پورې یعنی د حیدرآباد پورې چې څومره هم لارې دي هغه ډیمیج شوي دي. دا تاسو لیدلی شئ چې دا د سکر های وی ده، او په دې های وی باندې به اوس مونږ خپل سفر باقی جاری ساتو. یعنی دا مونږ د شپې په 1:30 or 2 د سکر موټروی نه راکوشو، او باقی به اوس خپل سفر تقریبا دا 420 کیلومیټر چې دی دا مونږ په دې باندې خپل جاری مخکې ساتو. او تاسو لیدلی شئ چې په دې باندې انتهایی رشي، دا مختلف ټرکونه او دا بسونه په دې باندې رواني د ورځې په بې انتهایی زیات رشي. د علاقه خلک موټر سایکلې ګاډي مختلف ګاډي په دې باندې او په دې باندې تګ را تګ ډیر مشکلي. خو د شاید کوچ یعنی د بسونو چې کوم ډرایوران دي هغه ډیر په طریقې سره په دې ځي. اوس مخکې رورو سهار کیږي، د سهار د مانځه ټایم دی. د هغه مقام دی کوم ته چې مورو وي، دلته مونږ د سهار مانځه ته سټی وکړه او چای وڅښو. مخکې به خپل سفر جاري ساتو. راځه لاره مخکې لږه پاتې ده کراچۍ ته، راځئ ما سره اوسئ چې کراچۍ ته انشاءالله ورسو. تاسو لیدلی شئ چې بل سهار شو، رڼا ولګېده او دا د مورو کلی دی. او تاسو لیدلی شئ چې د سیلاب په وجه د روډ دا حالات چې روډ ډیر زیات خراب کړی دی، او بس پکې هم ډیر سلو سپیډ سره ځي او ډیر ډیمیج شوی دی روډ. دا یو بل پوینټ راځي دی ته قاضي احمد وایي، چونکې ډیر روډ کې روډ دی غټ بازار دی. تاسو لیدلی شئ چې بس پکې هم ډیر په مشکله باندې ځي، سایډونو ته دوکانونه او دا غټ غټ ګاډي پې ځي، واړه ګاډي پې لازي. نو د ډیر ټرافیک په وجه د ورځې دلته ډیر زیات رشي، چونکې سهار دی نو ټایم کې رش نشته. نو مونږ ته ښه ایزلی بهترین طریقې سره راوګوتو. راځي مخکې ځو چې مخکې نور وینو چې مخکې سدي. دا مخامخ چې کومه ټول پلازا ښکاري، دا د نیشنل های وی ټول پلازا ده. کومه چې د دې های وی ټول پلازا ده، په دې باندې دا داسې یو عام ټایپ یعنی د موټروی په شانتې خونه دي، خو بیا هم د دې ټول پلازې دي. په دې باندې مختلف ټیکسیز اخلي، د بسونو نه، د ګاډو نه، د ټرکونو نه. او دې نه مخکې بیا مونږه حیدرآباد ته انټر کیږو. راځئ مخکې ګورو چې حیدرآباد وینو چې حیدرآباد څنګه دی. دا تاسو لیدلی شئ چې دا حیدرآباد دی. د کراچۍ نه مخکې چې کوم اولنی ښار راځي دا حیدرآباد دی، او د دې طرفه دا سیکنډ لاسټ غټ ښار دی د کراچۍ ته د انټر کېدو. دې نه پس په انشاءالله مونږه حیدرآباد کراچۍ موټروی ته خیجو انشاءالله M9 ته.
او هغه باندې خپل سفر جاری د کراچۍ پورې ساتو چې هغه 130 پلس یا 140 پلس کیلومتر دا په هغه خپل سفر جاری د کراچۍ پورې ساتو. دا د حیدرآباد نمخ کې بل ټول پلازا به راځي جام شروع. د حیدرآباد او کراچۍ ټول پلازې په منځ کې دا بل ټول پلازا دا جام شروع چې کومه جام شروع علاقې ته دا ټول پلازا تللی ده. د دې نه پس بیا انشاءالله موږ بس د کراچۍ حیدرآباد موټر وی ته خېجو هغه خپل سفر جاری ساتو. دا د کراچۍ حیدرآباد موټر وی نه مخکې فیول پمپ ته چې هلته بس کې ډیزل اچي او دا هغه نه مخکې بیا موږ خپل سفر باقي مخکې ساتو. دا تاسو لیدې شئ چې دا د مخامخ ته موټر پلازا ښکاري. دا کراچۍ حیدرآباد ټول پلازا ده چې دا هغه گیټ دی چې په کوم گیټ باندې موږ د کراچۍ مین کوم های وی چې دا ایم 9 هغه ته انټر کیږو او دا ډیره غټه ټول پلازا ده. او په دې ټول پلازا مخکې موږ ان شاء الله اوس ایم 9 های وی ته موږ خېجو. تاسو لیدې شئ چې په دې باندې څونه ټرکونه روان دي، موټرې لا روان دي او موږ هم روان یو. د خیره او لږ لار پاتې ده زموږ په سفر کې. ان شاء الله کراچۍ ته هم قریب رسېدو والی یو. دا تاسو وینئ چې څونه غټه ټول پلازا ده او مخامخ په بورډ باندې لیکلی شوی هم دی ویلکم ټو کراچۍ، کراچۍ موټر وے، کراچۍ حیدرآباد موټر وے. نو مخکې د دې نه پس په بیا موږ ایم 9 های وے یعنی کومه چې غټه های وے ده د کراچۍ هغې ته به انټر کیږو. راځئ مخکې ځو چې خپل سفر جاری وساتو. بس لږ سفر پاتې دی او انشاءالله لږ ټایم کې به موږ کراچۍ ته انټر کیږو. د خیر سره راځئ ما سره اوسئ او مخکې به انشاءالله سفر جاری ساتو. ایم 9 های وے باندې روان یو. مخامخ تاسو لیدلی شئ چې دا وایډ میلنګ سیستم لګیدلی دی. د هوا په ذریعې باندې دا بلیډ تاویږي او دا بجلی پیدا کوي. دا په اوورال سیند کې تقریبا ځای په ځای باندې لګیدلی د بجلی د پیدا کولو لپاره یو بهترین سیستم دی. دا تاسو لیدلی شئ چې د کراچۍ ایم 9 های وے ده او دا ډیره بهترینه ده، بهترین روډ دی. دا او ګاډي پې تلل مزه هم ډیره کوي او بیا مزه یې دای چې کراچۍ ته ورو انسان نږدې کیږي نو سفر ختمیدونکی نو ډیر خوند انسان لور کوي. دا ډیره بهترین های وے ده د کراچۍ د ایم 9. دا تاسو مخامخ لیدلی شئ د دنګ دنګ بلډینګونه چې ښکاري دا غټ غټ دا چې کله تاسو د کراچۍ په های وے ایم 9 باندې روان یې او کراچۍ ته کله نږدې شئ نو دا هغه پوینټ دی چې کله کراچۍ ته انسان نږدې کیږي. نو دا بحریہ ټاؤن دی، کراچۍ بحریہ ټاؤن. دا مخامخ د کراچۍ بحریہ ټاؤن مین گیټ دی او دا د ایم 9 های وے بالکل په رائټ سایډ باندې دا جوړ شوی ده او دا بحریہ ټاؤن دی د کراچۍ. د انتظار او د سفر هغه ګړۍ ختم شوې. په کم سفر چې موږ روانو نو هغه سفر زموږ پوه شو. د خیره دا هغه گیټ دی، هغه آخري ټول پلازا ده چې په کوم گیټ باندې خلک کراچۍ ته انټر کیږي. د دې گیټ نه پس به موږ کراچۍ ته انټر کیږو او زموږ سفر ماشاءالله ډیر یو بهترین سفر وشو د شاهد کوت سره او یو بهترین سرویس والا بس ته شاهد کوت چې څومره هم ملګري زی راځي کراچۍ ته خصوصا زاو ته دا وینا کوم چې په شاهد کوت کې خپل سفر کوي. او د دې سره سره زمونږ ویډیو اختتام ته ورسیده. ان شاء الله د یو بل ویډیو سره بیا مخاطب کیږم. که زما دا ویډیو خوښ شي دا شیر کړئ او زما د یوټیوب دا پیج سبسکرایب کړئ. تر یو بل ویډیو په انتظار اوسئ. د لوی الله په امان.